چې رب مشته دی زړه په بل څه پورې نه تړمه ایمان لرمه د کاملې عقیدې خاوند یم زما تاریخ باندې زما د وطن غرونه ګواه دنیا منلی مزه د مرتبې خاوند یم مونږه مرګ داسې خوښوو لکه کافر چې شراب د شهادت جام ته د کلکې حوصلې خاوند یم د وخت د زورورو سره ګوره جنګ پکار دی چې خپېږ دی په غیرت نو د هغو نه سنګ پکار دی د کفر د ذهنونو ته نه هله به مونږ پرېږو ارېله په غاښونو کې ملګرو ونګ پکار دی چې ونیسي په لاس کې هر ظالم له ګریوانونه یو ښه مضبوط سړی مونږ له فقط کې دنګ پکار دی ظلمو سره نغمې د انقلاب په ژبه خوند کړي د پیغلو په لاسونو د ښکلا ترنګ پکار دی د بدر تاریخ بیا تازه کول غواړي ملګرو راپاسې د سرو وینو هغه زوړ غورځنګ پکار دی رباب می کابله په غېږ کې پروت یې ښه سور کړی حجره د خونشۍ له بس یو بوټی بنګ پکار دی خالونه دې په سپین جبین د مخکې نه تازه دي ستا غاړې لامل اوس د لاچي لونګ پکار دی فتنې دي فسادونه دي رهبر چرته کې ګورو ملګرو دعاګانو له بزرګ ملنګ پکار دی اواز کوي قبله د فلسطین په ځمکه داسې یهود له ایوبي غوندې د تورې شرنګ پکار دی جرس د بیدارۍ لکړنګ ورکړی دلته ښه دی راویښ شه سمندره په دې خاوره ننګ پکار دی ژوند څه دی خو ناسته ده او منډه ده ژوند څه دی خو ناسته ده او منډه ده هسې زموږ ساور پکې لنډه ده یو خوا د غربت نه خولې له راغلمه بل خوا هم حالاتو کړې سنډه ده او دلته کې د امن په نوم خلک بابا صاحب دلته کې د امن په نوم خلک دلته کې د امن ناوې کونډه ده خال د کابله په جبین خوند کوي زنه د پسته د غونډه منډه ده او زستا د هجران سوکړې وهلی یم زستا د هجران سوکړې وهلی یم ځکه د نصیبونه مې شنډه ده او شعر دی چې زی راځي د پیغلو نه صادرې وړي زی راځي د پیغلو نه صادرې وړي داسې د نصیب داسې د مغرب هوا بربنډه ده او جنگ د پښتنو کور له راوړي مدام جنگ د پښتنو کور له راوړي مدام دا په پښتنو پورې ملنډه ده او مختاره ده چې راشه د خپلو سنزور دی وینا راشه د خپلو سنزور دی وینا دا د سمندر د اوښکو ډنډه ده راخور د سوات پسیما د رنگونو پسرلی شو دا زړه مې لیونی شو راخور د سوات پسیما د رنگونو پسرلی شو دا زړه مې لیونی شو جانان پدې پلو پټو هر خوا تشین کې شو دا زکا چې سپرلی شو منګي پسر ګوتر کی دی د پیغلو قطارونه پلاسو کې ګلونه په خون رنگ یې ډکړي د بنگړو نه مړوندونه پسر رنگین شالونه جنې شو وار خطا ورکې د پوزې میخه کې شو غزارتې نه منګې شو جنې شو وار خطا ورکې د پوزې میخه کې شو غزارتې نه منګې شو جانا نه پدې پلو پټو هر خوا تشین کې شو دا زکا چې سپرلی شو گډا کوي وړي جنکۍ ډېرې خوشحالېږي جامو کې نه ځایږي د ونو پشنو سانګو کې چنچڼې دي چغېږي د ژوند پرس پوهېږي د ونو پشنو سانګو کې چنچڼې دي چغېږي د ژوند پرس پوهېږي شپېلۍ کې ساز غږېږي د دیدن مازدیګری شو روان غرته شپن کې شو شپېلۍ کې ساز غږېږي د دیدن مازدیګری شو روان غرته شپن کې شو منجي څوک ګرځي په پټو کې او څوک زانګي په ټالونو زلمي په چورلکونو څوک سینغاړې ته درومي مزه اخلي له موجونو څوک مخه ګړي د غرونو په هر څه کې ساه راغله هر یو بوټی را ژوندی شو هر ځای د مینې ځای شو جانان په دې پلو پټو
هر خوا تشین کې شو دا زکا چې سپرلی شو نشکی د ځوانۍ په زنګېدو مې راغله خواله خبر یې کړم د حاله وې زړه دې خفه نه کړي مور در کړي یم تعالی جنج راوله سباله وې زړه دې خفه نه کړي مور در کړي یم تعالی جنج راوله سباله شاعر سمندر ګوره بخت دې اوس غمې شو رضا چې دې لالی شو شاعر سمندر ګوره بخت دې اوس غمې شو رضا چې دې لالی شو راخور د سوات پسیما د رنگونو فسرلی شو دا زړه مې لیونی شو جانان پدی پلو پټو هر خوا تشین کې شو دا زکه چې سپرلی شو چرته یو جونګړه مو پشاړوې سپینېلې چې ستا زما په غاړه وې وې د غم رباب زما په غېږه کې وې د غم رباب زما په غېږه کې ستا په خوله ټپې وې د سیند غاړه وې چرته یو جونګړه مو پشاړوې ګډې او بيزي زمونږ سره وتل ګډې او بيزي زمونږ سره وتل مونږ د شین غره لمن کې دواړه وې سپینېلې چې ستا زما په غاړه وې چرته یو جونګړه مو پشاړوې سپینېلې چې ستا زما په غاړه وې خلک ګور ګور پتن دی وستا خلک ګور ګور پتن دی وستا شونډې دې پرنګ لکه مماڼوې سپینېلې چې ستا زما په غاړه وې ته د سمندر غوندې په موج کې وې هو ته د سمندر غوندې په موج کې وې زه په تماشه تا تا ولاړه وې سپینېلې چې ستا زما په غاړه وې چرته یو جونګړه مو پشاړوې سپینېلې چې ستا زما په غاړه وې ملګرو جان مننه